هو بقول لك انا ظالمي بس ها يا ظالم يا قد عمرك ده زيشان خان ده جي من منو لان نسي ده ووري بيا ووري ده پختانه ده الف خان فاونديشن ده بس ده غن حسن جي خوري کم دینا راگلی میراباد نا بازار نا کون ده هو بقول لك انا ظالمي بس په کومه ده شي ولا وا خدایا پاکا ورکی ورکدن ورکدن ظالما پردی خور دا پردی لور دا د دې بروري دا بی مورا بی پلارا جنکی او خزی دی یو زلی بیا و چلو و یار دا وڈو که دا زیشان دے الف خان فاؤنڈیشن دے دا فیک ویڈیو ندا کھول کنی زماغ ویڈیو گو رہی میر آباد نا بازار نا کون دے ہو گو رکھنا زاری میں پس پو کما دا شیو اللہ کو گو رہی جی خور رہی زندہ باد زیشان خان زندہ آلتا وی خوری او بیاو دستا کئی دا ٹولا دا لوبا دا دا چی دی الافغان صلی اللہ دستا کی گی لگیا دی او زیشان تماشا کوئی دا کاشف تماشا کوئی و سر دا دی اجاز تماشا کوئی چی الافغان وی خوری او موری او بلا کامرا اخوری دا دی او مور پلار دی پیدا شی دا کل کم دی و لگو دا بل دا او گر چالا تل دا سر روانا دا الافغان رور دی رزیاتا منانا کوما زکا چی ما تو سما بی اسری و دری دا زما ایسو کم دلتا نو دا آغا خزا دا الافغان دا دی دینا پس دا کیپٹن نمبر ور کڑے ہو انو رسا سیول کیپٹن خبری کو آغا ویڈیو سما او گو رہی دے وی وی ما دے وی ثبوت کرا بانی تا بانی نور سو ثبوت کما یو شیخ در بانی ثبوتوم لگیا ہم ظالمانو دا او گوری دا بل دل او گوری دا الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دو شاید اللہ استاسو چکم امانتو تاسو خوب اخپل باندی وشمارو پانچ لاکھ روپے چا چرا لیگری دی آغاز ہم ساسو پا ویڈیو کال خبرو شمال دے تاسو دا ڈانس لار چکم دا پری دے دا نیکی لار تراؤڑے دا دین لار تراؤڑے دا لبا چی آغا کاری چکم پا کینیڈا کے ناس دے پی خیرتا غم مرتدا آج کم دے ترا لے گرے ویڈیو کال بارے دیس را خبریم کر دی آغا پی خیرتا بچی دے تا نکاتا دا سکی دین زلہ کو کارو نکو زلہ کے وہ دشمار کری خود دین پس تا دا لے کھو زلہ کے شمار کر لی چی کارو نشو دے بیا دانس شروع کو ما پیسی واپس کر دی نو مائل جان ابیب خوشتا کنا کاشی فیضا ہوئی وی دا رور دیشتا کنا خلکو تا ہوئی ماما ماما بگینا کاشی فیشتا کنا کاشی مالا جیتا غمی التا ور رسی کاشی میچی یتیمی التا ور رسی دا مسافر رو نتا گورا کنا دا مسافر رو نتشتا کنا مسافرا لگی رو لیگا دا تاسو تاسو یادی خپل پلار او مور او سلور رو نتا پارا تاسو داسی او د دې سره می څنګه جهادو کو دا وګوري بیا می په پرتو بوا چولو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله پاک سره پردو ساته چې الحمدلله سچې تاسو وی هغه الله تعالی وکړ دروازه ما تاسو کوله بند ده دا دا دوشا دا ستا کور مخ ته وم به غیرت ته خو پرودنو او دی ونی می کړه تیر می پیړه ول دی یو خو پر خو سرواله پرواله ګرځي لګی دی غرق دی دا واورا دا سوی یارا زما پا موبیل کی دا ایمبیل وجنا دا پبجی امکانات خراب دی زکا چی زما پا موبیل کی ایمبی ختم دا علیف خان چیر پو دل بر نیو پلانگی یو زلی بیا کا نن زما پا موبیل کی دا ایمبیل وجنا دا پبجی امکانات خراب دی زکا چی زما پا موبیل کی ایمبی ختم دا علیف خان چیر پو دل بر نیو پلانگی یو زلی بیا کا بلا کم نن زما پا موبیل کی دا ایمبیل وجنا دا پبجی امکانات خراب دی زما پا موبیل کی ایمبی ختم دا علیف خان چیر پو دل بر نیو پلانگی مسافرا لگی رو لیگا دو
دا وګوره دې دا مشوري نه کوي اغازي خلک شیطان مسافرا لگی رہو لے گا زندہ آباد زندہ آباد اعجاز خان زندہ آباد ٹک ٹاک نہ جوڑا اعجاز خان دا باغ بنے عمران دیوانہ والے پیسے نہ گٹی خر نو لیدلی اعجاز رو گاڑی ماڑی شته کنه د مورې مزی شوي د هاشم د پلار مزی شوي په خر نو ناست او وروره اوس خفس کړه دې بل ته ګوره اوس دا هغه ښځې ته چې وایي سترګې را اوچتې کړه سپږو خوړلی دا خور والا دی بازار نه کون دی وګوره کنه ظالمې سپږو ماته شي والله که ګوره چې خوړې زنده باد زیشان خان دا عزت ساتلو والا دی خا دا خلکو دا خویندو عزت ساتلو والا دی دا افغان شیرپو راشی اوس درته سوشل ویلفیر ډایریکټر خیم یو هم نه پرېږدم سوشل ویلفیر ډایریکټر چېرته نه راوځې توتی پوځي په هر څه باندې قبضه کوي لګیا دا ګوره د ده چې لور څونه ریکوایرمنټ دی هغه به د خپل جیبه زه ادا کوم اجلاس ته راتلو او ما ورته ټلیفون وکړو لمونځ مې وکړو فوراً مې هغه کنټیکټ کړو هغه فوراً هغه دا اعلانات د ده لپاره وکړو مانه دپاره هغه د جاب د کتاب خرچه او هغه دم ماته وایي چې څونه خرچه په ده به راځي هغه به زه خپل جیبه برداشت کوم خو مزې نه شوې د اخلاص فاونډیشن را خو مزې شوې د عربیانو نه مو والې د انګریزانو نه مو والې وزیر یې ورکوي او دا نور یې ورکوي واه لګې اولي گا تلانو نو شو ته ډیر زیات خوش قسمت یې خو اوس شرط پکی دی غوړې چې نشه به پرېګ دی او ځان به یو خو وګړي ګرځي بند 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 سیګریټ ور پوس کله دې دا به پرې دی هغه بغیر سیګریټ کې ناشته شي را دې شي مال دې چیلنج چیلنج سره ویم وا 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 ولګو ولګو دکه وره خا خلا دا ډیره ګنده خلا دا مشومان بناسي زما پروګرام بګوري اغه ز درته ما کټ کټ دی او ګورې چې دا څه کوي لګیا دا پګاډي کې اغم ګیروان شلول راوځ دی واه